الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا، او كما قال عليه السلام: ان الله وملائكته يصلون على النبي: يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما. عزتمندو، نن زتا ستا د استغفار په موضوع باندې یو څو ضروري خبرې ستاسو حضور ته وړاندې کوم چې آیا استغفار څومره ضروري سیز دی د مؤمن دپاره، او خصوصا په دې موجوده حالاتو کې استغفار څومره ضروري دی. د استغفار په باره کې ما تاسو ته څو الفاظ مبارکه د قرآن کریم تلاوت کړل، او د هغې سره سره د سید الکائنات نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ښایسته خولې مبارکي یو مختصر حدیث پاک بیان کړو. الله فرمایي: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. الله وی پیغمبر زستا دی امت لعذاب نور کوم چی دوی استغفار وی. او دغرنگی دین اولان دی فرمائی: وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم. الله ستا دی قوم لعذاب نور کی چی پیغمبر تپکی، او بے فرمائی چی تنیو دوی استغفار وی بے ستا دی قوم لا الله عذاب نور کی. استغفار اغا سیز دی چې د هغې په وجه باندې الله پاک یو قوم د عذاب نه ساتي، یو قوم د مصیبت او د تکلیف نه ساتي. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: توبا لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا. خوشحالي ده، مبارکباد دی هغه کس دپاره چې په ورځ د قیامت په خپله عملنامه کې استغفار ډیر سیږي. دا کامیاب دی، دله مبارکباد دی. مبارکباد څوک هغه چاله ورکوي چې هغه کامیاب شي، او هغه کامران شي، او هغه خپل مقصد ته ورسیږي. نو نبی علیه السلام وی: مبارکباد دی هغه کس لره چې هغه په خپله صحیفه کې استغفار ډیر سیږي. عزتمندو، اسلام شریعت محمدی موږ له دې خبرې تعلیم راکوي چې تاسو قدم په قدم استغفار وئ، تاسو د شپې استغفار وئ، تاسو د ورځې استغفار وئ، تاسو په هر کار نه پس استغفار وی، او که تاسو د مانځه نه فارغ شي چې یو عبادت دی د الله بندگی، د هغې نه پس هم استغفار وی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا عادت مبارکه وو چې هغه به کله مونځ وکړو، فرد مونځ وکړو، د هغې نه پس به یو ځل د الله اکبر آواز کوو، بیا به درې ځله ویل: استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. عزتمندو، اسلام شریعت محمدی قدم په قدم موږ له د استغفار دعوت راکوي. او عزتمندو، که هر قسم ګنای او سړی استغفار ووی، الله پې هغه ګناه معاف کوي. بل د استغفار ډیر دنیاوي برکات او ډیر دنیاوي خیر هم په دې کې دننه پروت دی. حسن بصري صاحب رحمة الله علیه یو ډیر لوی بزرګ تیر شوی دی. علامه الوسی بغدادي رحمه الله په تفسیر روح المانی کې دا واقعه را نقل کړې ده په سورت نوح کې. هغه فرمایي، یو صاحب فرمایي چې زه د حسن بصري صاحب په څنګ کې ناست وم، او یو کس راغی تپوس ته وکړو چې صاحب، زه ډیر ګناهګار یم، ما ته څه داسې وظیفه وښیه چې زه په دې ګناه نه خلاص شم، ما ته پې الله دا ګناهونه معاف کړي. حسن بصري صاحب ورته وویل: استغفار وایه. بل یو کس راغی او هغه دا خبره وکړه چې صاحب، زه داسې یم چې زما باران نشته دی، سوکړه ده، داسې وظیفه راته وښیه چې الله باران وکړي. هغه ورته وویل چې استغفار وایه. بل یو کس راغی، شکایت یې وکړو چې زه غریب یم، ما سره پیسې نشته دی، او فقیري مې ده، داسې وظیفه راته وښیه چې الله مې په مالداره کړي. حسن بصري صاحب ورته وویل: استغفار وایه. بل کس راغی، هغه وویل: صاحب، زما بچي نشته دی، ما ته داسې دعا وښیه چې زه هغه ویمه چې الله پې ماله اولاد راکړي، بچي راکړي، په هغه دعا باندې، په هغه وظیفه باندې. حسن بصري صاحب ورته وویل: استغفار وایه. بل یو کس راغی، هغه شکایت وکړو چې حسن بصري صاحب ته چې ما ته داسې وظیفه وښیه، صاحب، زما باغونه دي، هغه میوې نه نیسي، یا خراب شوي دي، یا وچ شوي دي. هغه ورته وویل: استغفار وایه. بل یو کس راغی، هغه وویل: صاحب، زمونږه چینی دي، کویان هم وچ شولو، داسې یو دعا راته وښیه، داسې یو وظیفه راته وښیه چې الله زمونږ دغه چینی جاري کړي، دغه کویان هم جاري کړي. هغه ورته وویل: استغفار وایه. یو صاحب وایي: زه په څنګ کې ناست وم، زه ورغلم حسن بصري صاحب ته مې وویل چې صاحب،
دا مریضان مختلف رال مختلف بیماری نو تا ټول ته یو نسخه تا ټول ته یو قسم دوی ویلی بل چې هغه استغفار وی ما ته حسنی بسری سی ویل چې دا دوی دا نسخه مانه دی کلی دا قران دی کلی دا د دې ټول سیزونو حل چې کم دی هغه استغفار دی ځکه الله قران کې فرمایي فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا الله قران کې فرمایي چې تاسو د مانه استغفار غواړئ زه به تاسو ته بخښنه وکم نو الله په دې استغفار باندې بخښنه کوي ويرسل السماء علیکم مدرارا او الله به په تاسو باندې باران اوري په شیبو شیبو باندې نو که څوک باران غواړي استغفار دی وی الله به باران کوي ويمددکم باموال او دغه رنګه مدد به وکړي ستاسو الله په مالونو سره که څوک د رزق فراخي غواړي مالداري غواړي نو هغه دې څه وکړي هغه دې چې کوم دی څه د استغفار دی وی ويمددكم باموال وبنين او دغه رنګه زامن به الله درکې که څوک دا غواړي چې یاره زه مال الله زامن ده کینو استغفار دی وی ويجعل لكم جنات الله به ستاسو باغونه آباد کړي که څوک دا غواړي چې یاره زما باغونه آباد شي نو استغفار دی وی او دغه رنګه ويجعل لكم انهارا او دغه رنګه الله به ستاسو ولي او نهرونه جاري کړي که څوک دا غواړي نو عزتمند ویل دا ټول کمالات په دې استغفار کې دنده پراته دي ما ځکه دې خلکو ته ویلي نو استغفار په هر وخت کې پکار دی دا یو بهترین عمل دی او بله خبره دا ده چې که سړی ګناهګار نه استغفار دی وی لکه مور او پلار نه چې سړی بخښنه غواړي او هغه سي هغه د مور او پلار تابعدار وي خو بیا ته بخښنه غواړي د مور او پلار پرې خوشحالیږي وي وګوره دا بچی زموږ داسې دي نو دغه رنګه الله ستا په استغفار باندې خوشحالیږي هر ټیم کې د الله نه استغفار غواړئ واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.